नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा कान हाज़ल क़ुरआनु अन युफ़्तरा मिन दूनिल्लाहि वलाकिन तस्दीक़ल लज़ी बैन यदैहि वतफ़सील किताब ला रैब फ़ीहि मिन रब्बिल आलमीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरह यूनुस यवलसम पारा 29 नंबर आयत दी। ददी आयातुनो दमक आयातुनो सरारबत और मुनासबत दादी जे पमक आयातुनो की अल्लाह पाक द तौहीद दलाइल बयान उस पर आयातुनो की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द रिसालत दलाइल बयानी पदी आयातुनो की अल्लाह पाक द मुनकिरीन कुरान तरदीद कई मुशरिकान द मक्के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बांध इल्जाम लगो चिदा कुरान करीम दा पैगंबर अलैहिस्सलाम द जान न जोड़ करे। अल्लाह रब्बुल आलमीन द दे काफिरानो द दे इल्जाम जवाब कई चिदा कुरान करीम दा दजान न दे जोड़ करे शवी बल्कि दा कुरान करीम दा अल्लाह पाक दा तरफ न नाजिल शवी दा कुरान करीम दा मखकनो किताबुन तस्दीक कौन की किताब दी पदे कुरान करीम के दा अल्लाह पाक दा तरफ ना तफसील जिक्र शवी और दा रब्बुल आलमीन दा तरफ ना दा तस्दीक वाले किताब नाजिल शवी पदे की इस किस्म शक निश्ता कदा काफिरान पदे खपल इल्जाम और इअतराज की सादिक़ और रिश्तनी चिदी इअतराज के इल्जाम लगे जो कुरान नबी अलैहिस्सलाम द जान न जोड़ करे दी नबी हम अरब दी दी द कुरान द यो सूरत पशान सूरत जोड़ की कुरान द अरबे किताब दी और बीवी चिदा नबी अलैहिस्सलाम जोड़ करे तो दा टोल अरब काफिरान दे राजमश और द कुरान द यो बड़ी की सूरत मुकाबला दे यो सूरत सर कि पैगंबर अलैहिस्सलाम बांध इल्जाम लगे कि दादो नगट किताब कुरान ता जोड़ करे नदी खूब अरबी हुई और खुद दुनिया में अरबे के तकड़े खुद कुरान करीम उम्र किताब दे न रहो देखिए वड़ी की सूरत मुताबिक दी यो सूरत दे रहो सगरान का बयान कपरिश्तिया दा कुरान दा पैगंबर अलैहिस्सलाम दा जान न जोड़ कड़ी दी द वेना मुताबिक खुदी दी यो सूरत रो चागा तुम रगट किताब जोड़ू निशिंदी यो बड़ी की सूरत नशी जोड़ू हालान के काफिरान द कुरान करीम द बड़ी की सूरत द मुकाबले न हम हाजिज यो वड़ू की सूरत उम्रा सूरत नशी जोड़ो दा दरोग हुई दी पखबलम पदी फीदी चिदा कुरान दा अल्लाह नाजिल कड़ी किताब दी नबी अलैहिस्सलाम जोड़ कड़ी नदी जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्वीत काला द नबुव्वत मिलावे दोन उड़ान दी मक्का के जुनते अगा वक्त कुरान नो नाजिल नुदा सबक बेनवे वचकल नाजिल दनो ब्याय कुरान दोस्तो मखनो नाजिल नुनेवी वचे नाजिल शु बेवई दाद अल्लाह किताब दी क पैगंबर द जान न जोड़ो नु मक्की बे जोड़ कर
سلویخ کاله کې نه جوړو چې نبوت ملو شو نو بیا جوړی نه الله نازل کو او پیغمبر علیہ السلام دا قرآن دی خلق ته رسي دا مشرکان کافران د قرآن کریم سره د مقابله د پاره د خپلم راجمش او د دې چې کوم فرضي خدایان دي خدایان له خدایان جوړ کړي د بوتانو عبادت دغه خدایان د ځان سره کی او د قرآن کریم د یو صورت په شان صورت درو چې دې خپلم نشي راوړي او د دې چې کوم هغه جالي خدایان دې یې نشي راوړي معلومیږي دا چې دا کتاب د الله دی د پیغمبر د ځان نه جوړ کړي نه دی بیا الله جل شانه فرمایي چې دې د قرآن کریم تکذیب کوي حالانکه دې ته د تکذیب انجام لا نه دی ملو شوی څوک چې د الله کتاب نه مني داغه بس سزا وي دې ته لا سزا نه دی ملو شوی نو الله جل شانه فرمایي چې د دین وړاندې خلک مو د پیغمبرانو تکذیب وکاو د وحی تکذیب وکاو د الله د کتاب تکذیب وکاو دې د اغین عبرت حاصل کی چې اغي الله پاک هلاک کړل نو دې به هم الله پاک هلاک باغی باندې عذابونه راوستو نو پدی باندې به هم الله پاک عذاب راولي دې د قران کریم تکذیب کوي دا ځکه چې دې ته سزا نه ده ملو شو که سزا کله ملو شو بیا به دې تکذیب نه کوي بیا الله جل شانه فرمایي چې په دې مکی خلکو کې باج خلک داسې دي چې هغه ایمان والدي دای به ایمان وروړي قسمت کې شتا او باز په کې داسې دي چې هغه ایمان وروړي آبد قسمت لیکن ستارب رب العالمین په فساد والا خلق باندې پیدي چې کوم خلق فساد والا فساد والا خلق کافران ایمان چې نه وروړي دا فسادیان الله ته معلوم دي الله جل شانه بدوی تا عذاب ورکړي نو د قران کریم صداقت دا د نبی علیہ السلام د نبوت دلیل نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې داسې قران کریم کتاب لولي چې تمام دنیا دا غي د مقابله نه عاجز ده دا د نبی علیہ السلام معجزه ده او د الله پاک قدرت دی نبی علیہ السلام د الله پیغمبر دی زکه ورته قران اهم کتاب ملو شوی نبی علیہ السلام رښتونی دی زکه ورته رښتونی کتاب قران مجید ملو دا کافران دروغجن دي ځکه د قرآن نه انکار کوي دا کافران دروغجن دي ځکه نبی علیہ السلام نه مني نو د دوی په نه منلو باندې انجام د دوی نقصان دي نبی علیہ السلام ته څه نقصان نشته نو الله جل شانه فرمایي وما كان هذا القرآن او ندی دا قرآن کریم ان یفترا چې جوړ کړی شي من دون الله سوا الله پاکنا دا قران دا سندي چې د الله نه علاوه بل چا جوړ کړی ولکن تصدیق الذي بين يديه لیکن دا نازل شوی دی تصدیق دا کتابونو چې د دوی سره وتفصيل الكتاب او تفصیل د کتاب لا ریب فیه اس شک نشتا پد قرآن کی من رب العالمین دا تصدیق دی دا رب العالمین دا طرفنا ام یقولون افترا آیا ویدا کافران یا بلکہ ویدا کافران چی پیغمبر علیہ السلام دا قرآن دا ځان نه جوړ کړی دی قل تو فرمائے پیغمبر علیہ السلام فاتو پستا سروڑی بی صورت مثله یو ورکوٹی صورت پشان دا قرآن کریم پا فصاحت او بلاغت کی تاسو خمزان عرب وائی قرآن کریم کی دیر صورتون یو سلسوار لفظ
تاسو د ټولو په شان مرو یو وړوکی صورت په شان ښایسته صورت تاسو مرو او داسې نه چې اوسې اوتې بوتې وي نه قرآن څنګه ښایسته کلام د دغه شان ښایسته وړوکی صورت وادعوا من استطعتم من دون الله او تاسو را وبلئ د ځان سره ملګري کړئ هغه څوک استطعتم من دون الله چې د هغې طاقت وي سوا د الله تاسې خدایان ځان سره کوي چې سوا د الله تاسو کوم ځان له منلي هغه هم ځان سره ملګري کوي خو د قرآن کریم د وړوکې صورت مقابله وکړي مقابله خو دوی ونه کړي د قیامت پورې کافر د قرآن کریم د یو صورت مقابله هم نشي کولی ځکه قرآن د الله کلام نو که بنده ډېر هم تکړه شي خو د رب العالمین د کلام مقابله خو نشي کولی ان کنتم صادقین که چرې تاسو رښتوني په خپله خبره کې بل کذبوا بما لم یحیطوا بعلمه بلکې دی تکذیب کوي دا هغه څه چې احاطه نه ده کړې دوی په خپل علم سره په هغې باندې ولما یأتهم تأویله او حال دا دی چې نه دي راغلي دوی ته انجام د دې تأویله عاقبت د دې انجام د دې تکذیب دی چې تکذیب کوي دي ته لا سزا نه ده ملو شوې کذلک همدارنګې کذب الذین من قبلهم تکذیب کړ هغه کسانو چې وړاندې د دوی نه د پیغمبرانو تکذیب کړو فانظر پستو ګورا کیف کان عاقبت الظالمین څرنګه انجام د ظالمانو کافرانو ومنهم او بعضی د دې مکی والا خلقنا من هغه څوک چې یؤمن به چې ایمان لري په دې قرآن باندې مسلمانان بش ایمان بروړي الله پیغمبر به ومني ومنهم بعض تدوین من وسوقتی لا یؤمن به ایمان بنروړي په دې باندې وربک اعلم بالمفسدين او ستارب خفیدی په فسادیان او مشرکان باندې واخذ دعوانا